بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه ټمپلیټ سٹارټ کړی چې کوم استعمالیږي د فنکشن جنرالایزیشن لپاره او د کلاس یا د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ جنرالایزیشن، یا زه دا ویلی شم چې د یوزر ډیفاینډ فنکشن جنرالایزیشن لپاره فنکشن ټمپلیټ او د یوزر ډیفاینډ ډیټا لپاره مونږ سره کلاس ټمپلیټ دا استعمالیږي. نورملی د کلاس د جنرالایزیشن لپاره کلاس استعمالیږي کلاس ټمپلیټ او د فنکشن جنرالایزیشن لپاره فنکشن ټمپلیټ. و دا مونږ سره چې شي لپاره استعمالیږي کلاس جنرالایزیشن. دا یو څه پوینټس دي دغه کې کوشش کړی چې هغه مین کوم کنسیپټ دي موږ ته پکې کلیر شي. نورملی مونږ سره په کلاس کې د ډیفرنٹ ډیټا ټایپ یا د ډیفرنٹ نیچر ډیټا لپاره مونږ شي کوم مختلف قسم ډیټا ممبرز اډ کوو. داسې ده که مونږ وغواړو چې دا سنگل ډیټا کې مونږ ملټیپل ټایپ ډیټا مونږ په پروګرام کې ونکته دا پکې کمپیټیبل کو، نو دا نورملی نه وي کمپیټیبل، مطلب نورملی دا نه الاؤډ کوي. تاسو یو سپیسیفیک ټایپ ولیکي بس په مخکې حتی چې په نیومریک ټایپ کې موږ خو مونږ بیخي مطلب په انټیجر ټایپ کې مونږ شی وکړلو په لاست کې سټرینګ ډیټا ته واړلو و هغه پکې ډیټا وام چل شو او مطلب مونږ په ډسپلی هم کړله ا ډیټا پکې لاس شوی نه ده. په نورمل حالاتو کې چې کله ته یو ډیټا ممبر انټیجر جوړ کې او ته پکې فلوټ ټایپ ډیټا واچوي د فریکشنل پارت شي کې د لاست کې، حالانکه نیچر د دواړو شی دی نیومریک دی. په نومریک کې موږ سره دا ټایټلی چې دی باوند دی یو بل سره، مطلب د فلوټ ټایپ ډیټا په فلوټ ټایپ ویریبل کې موږ سره سیو کیږي او د انټیجر ټایپ که موږ وغواړو چې موږ دا جنرالایز کړو هغه لپاره موږ سره شی د کلاس ټمپلیټ استعمالي. نورملی کلاس ټمپلیټ تاسو به ډیټا سټرکچر هم نه ویلی غالبا چې په تھرډ سیمسټر کې یا په فورث سیمسټر کې د تھرډ فور ځکه هم چې یونیورسيټي آوټلاین چینج کړی دي مخکې خو په تھرډ سیمسټر کې وو، نو ممکن دی چې تاسو په تھرډ کې نه په فورث کې وي. خو بهرحال تاسو به وایي موږ سره مختلف کې اصل کې ډیټا سټرکچر یا هیڅ شي ته ډیټا سټرکچر موږ سره د کمپیوټر په میموري کې په مختلف فارمیټ په مختلف نیچر او په مختلف سټرکچر کې ډیټا سٹور کول دا موږ سره شي دا موږ دغه موږ د ډیټا ډیفرنٹ سټرکچر په میموري کې دغه موږ ډیټا سټرکچر یې بیا ایگزامپلز دي موږ سره د هر ډیټا سټرکچر بیا موږ سره خپل انپوټ اوټپوټ اپریشن دي، لکه موږ سره سټیک واخله کیو واخله لینک لیست واخله ویکټر واخله. دا په دغه لیول باندې تاسو صرف نمونه واورو دا موږ سره کمپلیټلی او نورملی په مختلف قسم ټیسټونو کې د ډیټا سټرکچر چې دا کوم شی ته ما وخلو دا سټیک کیو لینک لیست د دغه مختلف قسم ام سی کیوز بیا موږ سره رادرومي. په کمپیټیټیو ایگزام کې اکثر د ډیټا سټرکچر نه دا رادرومي. بیا ډیټا سټرکچر نورملی تاسو چې کوم کورس ته تھیوریټیکل دی مطلب دا چې ډرای رن کېدل دي یو پروګرام دی. فور ایگزامپل زه سټیک یو پروګرام اخکوم په سټیک کې موږ سره چې کوم لاس ان شي ا فرست اوټ کیږي لیفو اپریشن پکې کیږي ال آی اف او چې کومه ویلیو لاست ان شي موږ سره فرست ایگزامپل هیڅ شی دی ټینس ولا بالونه نه وي هغه خپل لاس ډبای وي اخ کې خلک بالونه ورکوي لاندې پکې چې کوم فرست شي اب لاست وځي چې کوم لاست وي اب فرست وځي. نو دا موږ سره ایگزامپل د چی د سټیک دی. په سټیک کې بیا موږ سره پوش او پاپ دوا قسمه اپریشن کیږي پاپ او پوش. په پوش باندې پکې ډیټا چارج شي په دغه ډیټا سټرکچر کې او په پاپ باندې ته وځي، نو دا دوا قسمه اپریشن پوش او پاپ دا پکې کیږي. نورملی اوس کومه د ډیټا سټرکچر دلته موږ چې موږ جنرالایزیشن د چی د لپاره د ډیټا سټرکچر د لپاره چې استعمالو موږ کلاس ټمپلیټ استعمالو. دا مطلب دی زه به کوشش کوم چې په دغه کې څه تاسو ته زه په پروګرامینګ ایگزامپل باندې وښوم، حالانکه تاسو په کورس کې دا دمره په ډیټیل سره نشته، بس دو لاین کې ورته کلاس ډیفاین کا چې کلاس ټمپلیټ او په دو لاین کې ورته ډیفاین کا چې فنکشن ټمپلیټ. خو بهرحال زه به تاسو ته کوشش کوم چې دا سټریک او دا کیو یا لینک لیست یا ویکټر په دغه کې ته شی وکم په پریکټیکلی. خو بهرحال موږ سره دا ډیټا سټرکچر جنرالایزیشن څنګه کیږي سټیک چې دی په یو ټیم کې چې دا کوم فور ایگزامپل دا ټنل دی چې دا ډیټا پکې کېښول شي، نو دا ډیټا د یو سپیسیفیک ټایپ وي یا به انټیجر وي یا به فلوټ وي یا به کریکټر وي، دا به د یو سپیسیفیک ټایپ ډیټا په یو ټیم کې په نورمل سټیک کې چې کوم پروګرامینګ کیږي دا به شی وي دا به کېښول شي. زه به یو سټیک جوړ کوم او په یو ټیم کې با سټیک د ملټیپل ټایپ ډیټا د سټوریج کیپیبلیټي پکې، نو دا په چی شي باندې کیږي دا موږ سره په جنرالایزیشن اف کلاس باندې کیږي. خو بیا موږ سره لکه څرنګه د کلاس چې کومې موږ سره د فنکشن ډیفینیشن وو د کلاس جنرالایزیشن لپاره یو فرست لاین پکې وو چې هغه فرست لاین موږ سره چې تاسو ته دلته ښکاري ټمپلیټ
او په دا چې کومې موږ سره د سمال او ګریټر بریکټ په دغه کې نه کلاس او دلته جنرالایز تاسو سنا ما ولا ورکو ما ولا ټي ورکړه ټمپلیټ په باندې تاسو ولا جی ورکې خپل نامه ورکې دا بیا یوز کیږي خدا ادغه نه بعد دا خو موږ سره فرست لاین شو دا لاین کوم وکړو دا د فنکشن په جنرالایزیشن کې استعمالېږي د کلاس په جنرالایزیشن کې استعمالېږي کلم چې موږ سره کمپایلر دغه نه کوډ جنریټ کوي نو دغه لاین پسې چې کوم نیکست لاین وي نیکست لاین ګوري چې نیکست لاین څه دی نو نیکست لاین په کلاس جنرالایزیشن کې به څه وي کیورډ کلاس به وي د کلاس نامه به وي وخت کې چې کوم ممبرز وي هغه ممبر وي که سنگل ممبر وي نو ته بدل ته څه وکړي یو پیره به کلاس ټي ولیکي که ملټیپل ممبر د ډیفرنٹ ټایپ وي که ملټیپل ممبر د سیم ټایپ وي بیا هم یو پیره لیکل دي که ملټیپل ممبر د ډیفرنٹ ټایپ وي نو که دوا ټایپ وي خو دوا پیرې به ولیکي او که لس ټایپ وي لس پیرې به ولیکي او موږ سره فی الحال چې کوم تیر اگزامپل ما تاسو ته وښله یو ټایپ و نو ما یو ځل لیکلی و دغه نه بعد موږ سره نورملی په کلاس کې دننه موږ نه صرف د ډیټا جنرالایزیشن کو بلکې د فنکشن د کنسټرکټر او د ډسټرکټر جنرالایزیشن هم کیږي د څه مطلب شو دا ډیټا او فنکشن خو موږ په تیر کې وکتل د کنسټرکټر او ډسټرکټر دا چې کنسټرکټر نورملی څه کوي دا د اوبجیکټ په جوړېدو سره اتوماتیک کال شي میموري ریزرو کوي نو اوبجیکټ چې کومه پرې تا ورته ویلی نه چې انټیجر نو کنسټرکټر مطلب جنرالایز مخکې به څه و کنسټرکټر د یو سپیسیفیک ډیټا ممبر به دپاره به څه وکړو میموري ریزرویشن وکړلو اوس چونکې دا ممبر چې کوم دی دا ممبر فکس نه دی دا ډاینامیک دی دا موږ سره څه دی دا په رن ټایم باندې چینج کیدای شي چې چینج کیدای شي کنسټرکټر اتوماتیکلی خپل بیهیویر په رن ټایم چینج کوي یو پیرې چې کال کې په تیر اگزامپل کې موږ یو پیره د انټیجر ټایپ لپاره نو کنسټرکټر څه وکړو په میموري کې ریزرویشن لیبلینګ د انټیجر ټایپ لپاره وکړلو دویم پیره موږ پکې فلوټ ډیټا ورکړه دویم پیره په میموري کې ریزرویشن چې لیبلینګ چې کیدا به د فلوټ لپاره دریم ځل موږ سټرینګ ټایپ ډیټا ورکړه نو یو کنسټرکټر دی او ډیفرنٹ بیهیویر شو کوي دا څه شي وجه نه دا موږ سره د کلاس د جنرالایزیشن د وجه نه دا نه علاوه موږ سره کلم چې موږ غواړو چې موږ دا ممبرز یا میتھډز دا ایکسس کو د کلاس د ټمپلیټ والا نو دا به ډایرکټ نه ایکسس کیږي کنسټرکټر او ډسټرکټر او سره ممبرز د دغه لپاره ته ریکوایرډ دی چې ته څه جوړ کړې اوبجیکټ جوړ کړې اوبجیکټ به جوړ کړې یغه نه بعد اوس دا اوبجیکټ مطلب جنرالایز اوبجیکټ چې د کوم ټایپ ولته جوړاوي په تیر اگزامپل کې موږ وکړو انټیجر ولم جوړالو د کلاس ته نامې نه بعد موږ په شي کې په کوم موږ سره د سمالر او ګریټر بریکټ دی په کې موږ هغه ټایپ ولیکلو چې انټیجر ټایپ ډیټا کریټ کړله بیا که زه وغواړم چې فلوټ بیا فلوټ سټرینګ مکړو بیا سټرینګ شولو نو مطلب دا چې دلته اوبجیکټ په تر ډیکلیئر کې چې ډیکلیئر شي ته بیا سرویسز د جنرالایز کلاس دا ډیټا او د فنکشن دا به استعمالای شي بیا یې موږ سره د سټاک د کیو کلکولیټر دپاره کلکولیټر هم موږ سره فکس نه وي ګوره که کلکولیټر فنکشنلیټي وکړسي د فنکشنلیټي خو یې موږ سره فکس نه ده که نه مطلب 2 هندسو جمع کېدل کی 3 هندسو جمع کېدل کی لاسو هندسو کی د دغه نیچر فکس نه دی پهله انټیجر بیا فلوټ بیا انټیجر بیا ټول فلوټ بیا ټول انټیجر بیا دوه انټیجر دوه فلوټ ډیفرنٹ دی چې ډیفرنٹ دی نو دمره ډیر بلاک خو ته نشي پکې اټکالی چې نشي اټکالی یو بلاک ایډ کا او جنرالایز کا اب تو سره شي کی د جنرالایز فنکشنلیټي بیلر کوي او نورملی موږ سره ټمپلیټ امپروو کوي کوډ ریوزیبিলিټي په کلاس لیول باندې او په اوبجیکټ لیول باندې دا هم وکړو فور ایگزامپل موږ سره د کلاس کې بزله چینجز وکم بیا چې تاسو ته د 2 ویریبل پته ولګي ګوره موږ سره یو کلاس ته مارکس دا مارکس مونږ یو جنرالایز ټایپ واخستو مارکس فکس نه بعضی به فول مارک کی بعضی به پوینټ کی لیټ جی پی ای دا جی پی ای د 1 او د 4 په مانس کې فریکشنل ویلیو مختلف قسم را درومي نو دا مونږ سره مطلب ناغم راتلی شي انټیګرل هم راتلی شي نورمال هم راتلی شي فریکشنل هم راتلی شي دا سیټ کېدو د مارکس لپاره دا فنکشن شولو شو کېدو لپاره دا شولو په کلاس کې دلته موږ څه وکړو موږ چې د انټیجر ټایپ ډیټا ورکوو نو موږ سره انټیجر ولیکلو چې د فلوټ ټایپ ډیټا ورکوو نو دلته فلوټ ولیکلو او په د سنگل ویریبل کې د انټیجر او د فلوټ د دواړو ویریبل ډیټا د سټوریج کیپیبلیټی شته دلته په د پروګرام کې وکړو بیا ته کسټمایز کام موږ سره فعل هل څومره دلته ټایپس دي مطلب څومره ویریبل دي یو دی چې یو دی بس موږ ته بیا ضرورت نشته بدل ته موږ جنرالایز یو لیکلی دی که دوا وای نو په دوو کې بیا موږ سره پاسبل و چې دواړه سیم وای و دام پاسبل و چې ډیفرنٹ وای چې ډیفرنٹ وای دلته به موږ یو بل دلته یو ممبر اخسته وای یو جنرالایز ویریبل به اخسته وای خو موږ په کیس کې په دغه اگزامپل کې یو دی دغه موږ ټی ورکړو په دغه ټی کې انټیجر
حتی چې مطلب ته پکې نیم هم اچولی شي ځکه چې باونډ نه وي دا دوه ویریبل دپاره نه دی خو مونږ چونکې د مارکس دپاره اخ کړی نو مارکس مونږ سره نارملی نمبرز وي نو نمبر یا به څه وي انټیجر ویلیو یا به مونږ سره فریکشنل فلوټینګ ویلیو وي خو د ویلیو د سیټ کېدو دپاره سیټ مارک فنکشن مونږ اخیستی په دغه په دا پیرامیټر کې کوه قسم مونږ څه کړی دی جنرلایز پیرامیټر هم اخیستی دی سپیسیفیک نه دی دلته په دغه ایم کې که انټیجر راشي دا به ټي به انټیجر شي او که فلوټ راشي دا ټي به مونږ سره فلوټ شي ټي مونږ سره فکس نه دی بیا شو فنکشن کې مونږ سره چې په دغه مارکس کې څه ویلیو وي مطلب د کوم آبجیکټ دپاره کومه ټایپ ویلیو وي او ویلیو به تاسو سره ډسپلی کړي زه به راشم مین فنکشن له په مین فنکشن کې مارکس مونږ سره چونکې کلاس دی و مونږ څه کوو د دغه مونږ یو انټیجر ټایپ آبجیکټ جوړوو مطلب چې پخکې انټیجر ټایپ ویلیو مونږ سیټ کوو په سیټ مارکس باندې انټیجر بیا مونږ شو کړله بیا مونږ په مارکس کې څه کوو یو د فلوټ ټایپ ویلیو سیټ کوو نو مونږ د فلوټ ټایپ دپاره یو آبجیکټ واخیستو په سیټ مارکس باندې مونږ څه وکړلو دا پکې مونږ سیټ کړله او بیا په شو مارکس باندې دا فلوټ ټایپ دلته به زه یو بل فنکشن هم واخلم اول خو دا چې دا به زه تاسو ته لږ وښیم کمپایل به یې کړم رن به یې کړم بیا بېرته پکې کسټمایزیشن وکړم کمپایلیشن کې څه پکې نشته دی رن مې کړلو چې رن مې کړو ما سره دواړه قسمه ویلیو یې ساتلي دي زه به څه وکړم زه به راشم د کلاس له زه پکې د دغه مارک سره سره د دغه نیم هم پکې غواړم چې دا پکې راشي دلته به زه ولیکم کلاس او دا مې ټي 1 کړلو ځکه چې ټي خو ما لیکلی دی دا مې ټي 1 کړلو او که دغه سره سره تاسو بل شی غواړو بل هم پکې ولیکه زه به دلته څه وکړم زه به ولیکم چې ټي 1 او دلته فار ایگزامپل ما څه ولیکلو ما ولیکلو چې نیم بیا به زه څه وکړم دلته به راشم دلته به زه یو فنکشن ولیکم واید سیټ نیم دلته به زه څه کړم دا به ټي 1 کړم او دلته مې ان کړلو په دغه کې دننه به راشم دا نیم ته به زه څه کړم دا ان به ورته اساین کړم ډسپلی فنکشن له به راشم دلته فار ایگزامپل ما څه وکړلو دلته به زه ولیکم چې واید ډسپلی مې کړلو ډسپلی نیم کې دننه به زه ولیکم چې سی آوټ دلته دا آبجیکټ چې کوم دی سټرینګ و که نه نو دلته ما څه کړلو display beam को is to deposit display دا به زه کمپایل کم څه مسله پکې نشته نو مونږ نارملی دلته مونږ صرف څه وکړلو دا د انټیجر سټرینګ دپاره آبجیکټ جوړ کړو دا څه دپاره د فلوټ که دریم ورسره وي تاسو دریم هم کې لیکلی شو نو دا مونږ سره یو نیکسټ اگزامپل و چې مونږ په څه شي باندې په کلاس جنرلایزیشن باندې وکتلو